بابا توجه ارشاد وایي په اشاره چې د خپل رب پوهېږي په اشاره چې د خپل رب پوهېږي هغه د ټول ژوند په مطلب پوهېږي دا بعضې خلک ادب نه پېژني او دا بعضې خلک صرف په ډب پوهېږي او بل شعر دی وایي ستا په غمونو کې بې رنګ داسې زیړ وتښتېدو ستا په غمونو کې مې رنګ داسې زیړ وتښتېدو چې ټول ملګري راته وایي په تا کې وینه نشته او زه ته په دې خپلو ښایسته سترګو قسم خو وخوره زه ته په دې خپلو ښایسته سترګو قسم خو وخوره چې ستا زما سره د سره اډو مینه نشته او ته دې غمونه په ما بار که خو چې ونه جاړي ته دې غمونه په ما بار ته دې غمونه په ما بار که خو چې ونه جاړي او ما د دې خپلو سر نظار که خو چې ونه جاړي او که دې خوښ نه وي د خپل کلي په کوڅو کې ښکلي یا که دې خوښ نه وي د خپل کلي په کوڅو کې ښکلي یا دل د سوات سیند ته گزار که خو چې ونه جاړي خوښ نه وي د خپل کلي په کوڅو کې ښکلي یا دل د سوات سیند ته گزار که خو چې ونه جاړي او غزل دی وایي چې دا زړه مې داسې خور دی راټولېږي نه جانانه دا زړه مې داسې خور دی راټولېږي نه جانانه او د چا راکړی یو درد مې هېرېږي نه جانانه خو اختیار که د جنت مې وی نه ته مې ورلېږلې اختیار که د جنت مې وی نه ته مې ورلېږلې او دنیا مې ستا په حسن پرزو کېږي نه جانانه ته څومره بختور وې څومره زر درنه زویر شو ته څومره بختور وې څومره زر درنه زویر شوم او زما نه خو ستا یو انداز هېرېږي نه جانانه او زما د سوي زړه دپاره زما د سوي زړه دپاره لږ غوندې رامخ کا زما د سوي زړه دپاره لږ غوندې رامخ کا او ښایست خو دې په دې باندې کمېږي نه جانانه او ته دومره ښکلی نه وې خو زما دومره ډېر خوښ وې ته دومره ښکلی نه وې خو زما دومره ډېر خوښ وې چې اوس مې ستا نه ښکلي هم خوښېږي نه جانانه او ته چې ما ته وایې چې عدیله لیونی شي ته چې ما ته وایې چې عدیله لیونی شي د دې نه خو څوک نور لیونی کېږي نه جانانه او یو غزل به بل ویم وایي یار که په وطن کې مو تیارې نه پرېښودې یار که په وطن کې مو تیارې نه پرېښودې نو ډیوې د محبت په تا سومړې نه پرېښودې یار که په وطن کې مو تیارې نه پرېښودې نو ډیوې د محبت په تا سومړې نه پرېښودې زمونږ د ترقۍ په لور د رتلو وجه دا وه زمونږ د ترقۍ په لور د نتلو وجه دا وه چې مونږ هغه د جهل طریقې نه پرېښودې زمونږ د ترقۍ په لور د نتلو وجه دا وه چې مونږ هغه د جهل طریقې نه پرېښودې او ستا د زوړ تاریخ د ګټې هر سړی خبر و ستا د زوړ تاریخ د ګټې هر سړی خبر و او پښتون خپلواکۍ د یې بدې نه پرېښودې او توتیان د نوي نسل الوتی نه شو په سیل کې توتیان د نوي نسل الوتی نه شو په سیل کې او د نوي په آشۍ پورې بڼې نه پرېښودې توتیان د نوي نسل الوتی نه شو په سیل کې او د نوي په آشۍ پورې بڼې نه پرېښودې زما د مجبورو ګریوان که هر څومره شلېدو نو زما د مجبورو ګریوان که هر څومره شلېدو نو خو تا به په نازکین زړګي ګیلې نه پرېښودې او زمونږ د سلطنت د سیاست دغه یو راز و زمونږ د سلطنت د سیاست دغه یو راز و واړه غلو د غټو غلو یې خپې نه پرېښودې او عدیله په ټول قام د زلزلو نه یېرېده عدیله په ټول قام د زلزلو نه یېرېده او زلفې یې په مخ پورې ورېده